بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر کې مونږ د ارے یا د سبسکرپټډ ویریبل په دوه طریقو سره د سټیټیک انیشلایزیشن او سره د ارے ډیکلیریشن او بیا د ارے کې کوم ایلیمنټس دي د ایلیمنٹ ډسپلی موږ وکتله یوزینګ فار لوپ. دلته مونږ چې وکړلو په دغه کې مونږ ډاینامیکلی د انپوټ فنکشن په ترو باندې مونږ د خپل ارے انیشلایز کوو پرنټ ټایم باندې او بیا مونږ پرنټ ټایم باندې کوو غواړو د دغه نه کوم ایلیمنټس پکې مونږ انټر کړي مله کومې ویلیو پکې مونږ انټر کړي یا چونکې د دغه نامه مونږ د ارے له مینینګفول ورکړي مارکس. فار ایگزامپل مونږ د یو کلاس د 50 سټوډنټ مارکس انټر کوو د 5 لیټس 50 دی نو ما به څه کړم ما به 50 د مارکس په نامه باندې ویریبل جوړاله with suffixes 1 2 3 داسې به مور سره لګاله مطلب په لاست کې یا به مطلب دا چې ما کوم مختلف قسم ځکه چې موږ سره په یو ټیم کې یو ویریبل چې یو پر ډیکلیئر شي دویم پر اتنه شي ډیکلیئر کاله ځکه چې موږ سره یلته کنفلیکټ بیا راځي نو کنفلیکټ نه ختمېدو لپاره زه به په سمال په کیپیټل مخکې روستو به څه لګام چې زه 50 جوړوم. دلته موږ سره په ارے یا په سبسکرپټډ ویریبل کې دا کیپیبلیټی شته چې په سنگل لیبل کې چې دلته مارکس ته په دغه کې موږ ملټیپل د انټیجر ټایپ ډیټا سیو کاله شو خمون دلته یو فنکشن لپاره چې کله موږ ډاینامیک دلته موږ صرف یو میسج لیکلی دی چې انټر کا د 50 سټوډنټ مارکس یا 15 مارکس بیا موږ چې کړه فار لوپ استعمال کړی په فار لوپ کې موږ د لوپ کاونټر ویریبل 0 نه انیشلایز کړی څله ځکه چې د ارے اولنۍ انډیکس 0 دی او دا به د کومه پرې درومي د فوره پرې بسی ځکه دلته مو ایکول نه لیکلی i is less than ای فوره پرې بلور شي 5 is less than 5 فالس شو چې فالس شو تونه به مارکس بیا نور نه اخلي بیا به نیکسټ لور شي بیا په نیکسټ کې موږ سره دلته موږ یو میسج پرینټ کړی دی چې تو چې کوم مارکس انټر کړي هغه مارکس بیا موږ چې کړی په فور لوپ باندې موږ بیا که زه دا په فور لوپ باندې نه احکم زین داسې مینولم کړی شم مینولم یې ورته وښم او په فور لوپ یې ورته وښم دلته موږ چې کړی بیا هم لوپ کاونټر ویریبل اوس ګوره دوه پرې موږ دستي وویل چې یو ویریبل په یو پروګرام کې ملټیپل ټایمز نه شم ډیکلیئر کالی که دلته وقسم دلته هم ډیکلیریشن کړی که دلته وقسم دلته هم ډیکلیریشن کړی د سیم ټایم او سیم لیبل دلته کنفلیکټ سره نه راځي دلته ایرر سره نه جنریټ کیږي ځکه چې دغه دواړو ګره دغه چې ما دلته کلیک وکړلو د دوه لاسونه لکه په شان دي بریکټي وړې بریکټي دا سری شوي اټ مین دغه ویزیبیلیټي سره په دغه ځای کې دغه نه بهر نه شته دی دلته موږ سره دغه ویزیبیلیټي سره په دغه بلاک کې دا دغه وجه نه دلته موږ سره چې دا کوم دا ویریبل په دغه باندې ایرر نه ورکوي زه به راشم د پروګرام به کمپایل کم کلاس چې واخلي بیا به هیر شي کمپایل مکړلو د کمپایلیشن نه بعد مې چک کړلو دا مرن کړلو چې رن مکړو میسج ویل کړو چې 15 نمبر یې ورکا فار ایگزامپل ما ویل کړی 87 89 90 60 دا او دا 15 نمبر مو انټر مکړلې ما سره چې کومې 15 مو کومې نمبر انټر کړي په مخ ترتیب کې ما سره چې وکړلو دا ځکه په لیست شکل کې پرینټ کامم پرینټ کالې شم اوس دام لیست ته او دام لیست ته خو دا موږ سره ورټیکل لیست دا موږ سره هوریزونټل لیست ته که زه غواړم چې دام ورټیکل شي نو دلته به زه څه وکم دغه په ځای باندې به زه ولیکم چې ای ان ډي ال مکړلو دا اوس ما سره دواړه په لیست فارم کې راشي ریکمپایل مکړلو ریکمپایلیشن نه بعد مرن کړلو چرن مکړلو دلته مو فور ایگزامپل زه رینډم داسې نمبر یې مو ورکړ چې انټر مکړلو اوس دلته تاسو کتای شو ما سره څه وشولو دا نمبر یې په لیست فارم کې پرینټ کړلې کوم ورټیکل لیست فارم کې چې شي په وجه باندې په ورټیکل لیست کې ځکه چې دلته مونږ ای ان ډي ال ولیکلو اوس دغه نه علاوه فار ایگزامپل زه وغواړم دلته که تاسو خلک کړو چې کومې مونږ انټري وکړله انټري مو په شي باندې په ملټیپل انټر مو ونه کړله ډایرکټ مو 15 ویلیو انټر کړلې نو دا چې 15 ویلیو ډایرکټ انټر کې په مانس کې دا اتوماتیکلی هغه سپیسیفیک لکه څنګه موږ هغه سټیټیک ډیټا انیشلایزیشن وکړو پهلا ویلیو فرست انډیکس لا دویم انډیکس لا اوس که زه وغواړم چې زه دا ډیټا دا پروګرام به دغه ځای نه کاپي کړم دلته به پیسټ کړم دغه ځای کې زه د فار لوپ استعمال نه کړم دا به زه کمنټ کړم زه غواړم چې ما سره چې دا کومه ډیټا ده دا زه مینولي مطلب په دغه سی آوټ سټیټمنټ باندې پرینټ کړم وداوټ چې موږ سره چې کوم دا مطلب دا به زه دلته راشم دا به هم کمنټ کړم دا به هم کمنټ کړم دغه بلاک نه به بهر راووځم دلته به زه 15 پیرې دا سټیټمنټ کاپي کړم فار ایگزامپل دلته مو 4 انډیکس ویر کړلو دلته مو 2 ویر کړلو دلته مو 3 ویر کړلو دلته مو 0 ویر کړلو او دلته مو چې کړو 1 دا به موږ سره اوس
د فورث کوم نمبر چې په 4 انډیکس زه انټر کوم په لاست انډیکس به پرنټ کی چې په سیکنډ انډیکس کوم نمبر چې په تھرډ انډیکس چې په 0 انډیکس او په فرست انډیکس زه به راشم کمپایلیشن نه مخکې د پروګرام به سیو کوم دلته به زه دغه څه وکم فار ایگزامپل مو ولا نامه دا ورکړله دا به دغه نه بعد دا کمپایل کوم بره خو به مونږ سره ډاینامیکلی چې وکي په لوپ باندې به ډیټا واخلي لاندې مونږ چې وکړو مونږ په لوپ نه نو که خیال وکړي د لوپ څومره فایده شوه همدا یو سټیټمنټ دی مونږ 5 پیرې لیکلی په لوپ کې دننه یې چې ولیکي دا چې یو پیره ولیکه همدا کار به کي زه به راشم دا به کمپایل کم کمپایلیشن کې که چیرې روي یا به وښیي که نه وي ما سره به ایگزیکیوټیبل کوډ راشي به زه رن کم فار ایگزامپل مو دلته مو 34 ویر کړلو 45 دا مو کړلو دا اوس ما مختلف شی وکړو 5 ویلیو انټر کړي چې انټر مو کړلې کومې ګوره دلته که ته وکړې دا ما په سیریز کې انټر کړي دا په 0 انډیکس دی دا په فرست دی دا په سیکنډ دی دا په تھرډ دی دا په فورث دی دا ما سره چې پرنټ شوله اټ مین چې لاست ویلیو یې پهله پرنټ کړله ځکه چې موږ انډیکس په پرنټ کې څه لیکلی 4 لیکلی مطلب دا چې ته په یو سیکوینس کې یو ایرې انیشلایز کې ګوره د ایرې موږ سره یوه دا فایده هم ده چې موږ انډایرکټلی چې د کوم انډیکس نه په کوم ټایم ډیټا ریکوایرډ شي موږ یې ته څه کړی شو دا ته موږ ټریورس کالی دا موږ فیچ کالی شو موږ یې ته ریډ کالی شو د دغه نه علاوه چې په کوم انډیکس باندې زه وغواړم چې زه په دغه کې اولنۍ ډیټا واچم په کوم انډیکس زه وغواړم چې په لاست کې ویلی واچم زه دغه کې هم باونډ نه یم موږ سره دا فلیکسیبیلیټي پکې شته چې په همغه انډیکس باندې زه ویلی واچولی شم نو دا ایگزامپلز موږ وکتل دغه نه بعد به زه نیکسټ له لاړ شم ښه دلته اوس نارملي دا موږ سره څه ده موږ په دغه ایرې کې په دغه پروګرام په دغه فرست لاین کې چې د کوم مو هایلایټ کړی دی په دغه کې مو ایرې ډیکلیریشن کړی دی ورسره مو سټیټیک انیشلایزیشن کړی دی دغه نه بعد مو دلته څه کړی په دغه چې کوم دا سیکنډ نمبر لاین مو هایلایټ کړلو دلته مو یو انټیجر ټایپ ویریبل د سرچ په نامه باندې جوړ کړی یو انټیجر ټایپ ویریبل نه صرف نو ډیکلیریشن کړی بلکې مو د ډیفالت د انټیجر ټایپ چې کوم 0 دی دغه نه انیشلایزیشن هم کړی اوس دا مسله کړی دی وجه دا چې انیشلی زه ګڼم چې ما ته ویلیو نه میلاو کله چې دا میلاو شي دا ولا به زه سټیټ چینج کم دا داسې وګڼو چې دا موږ سره بولین ته جوړالی شي په بولین کې ټرو فالس کې مطلب ویلیو ډیفالټ کې ته انیشلایز کړه چې فالس چې کله ویلیو میلاو شي سټیټ ولا څه کا دا ولا چینج کا ټرو کا یا نورمالي داسې قسمه ویریبل لمونږ نامه د فلیګ ورکو فلیګ یو رجستر دی چې موږ سره مطلب د دوه قسمه ویلیو ساتي چې یا به پکې 0 وي یا به پکې 1 یا به پکې ټرو یا به پکې فالس وي اوس دلته موږ سره سرچ مطلب دا چې ته څه شی سرچ کال غواړې نو هغه ویلیو انټر کا په دغه انټیجر ټایپ سرچ ویلیو کې به دا موږ سره د ویریبل کې به دا راشي خو بیا موږ سره چونکې دا ملټیپل ویلیو دي او په ډیفرنٹ انډیکس په ایرې کې سټور دي نو کله چې موږ ملټیپل ویلیو د ایرې نه ریډ کوو یغه لپاره موږ سره اسانه طریقه دا چې موږ په لوپس کې ولیکو نو په فور لوپ کې دننه انټیجر ټایپ ویریبل 0 نه انیشلایز تر د 4 پورې بدرومي په 5 به فالس شي اوس دلته که خیال وکړو په دغه لوکیشن باندې به موږ سره کوم یو انډیکس دی 0 دی که نه مطلب دا چې په د 0 انډیکس ویلیو که ما انیشلی په دغه ځای کې په سرچ کې څه ورکړی فار ایگزامپل مو 22 ورکړلو اوس دلته ما سره په فرست انډیکس څه دی چې کوم 0 دی 11 دی 11 is double equal to search نه برابر چې نه برابر نو دا به الترن کیږي په دغه کې چې دا کوم نه کوډ دی چې کله ما سره دا میچ شي نو دا خو میچ نشو واپس پراشي چې واپس راشي دا به 1 شي چې 1 شي نو په ایرې کې په 1 انډیکس باندې څه دی 22 دی کنه او په سرچ کې موږ سره څه 22 دی میچ شولو خدغه کې یو مسله نورمالي لینیر لیفت ټو رائټ سرچینګ کیږي مطلب د فرست انډیکس نه دا سٹارټ شي لاست پورې اوس که زه وغواړم چې زه دا د لاست نه سٹارټ کم نو دلته به کنډیشن چینج کم A5 نه به سٹارټ کم دلته به ډیکریمنټیشن کم او دلته به نمبر ګریټر کم شي نه 0 نه 0 پرې به راسي که نه مطلب دا به موږ سره 0 پرې راسي نو آکې به بیا ریورس آرډر نه نو یو نمبر په یو ایرې کې 2 پرې هم ریپیټ کېدای شي کله چې موږ د 0 نه سٹارټ کوو نو د 0 نه چې په فرست انډیکس په کوم ځای کې هم دا ویلیو راغله فار ایگزامپل دا موږ سره په سیکنډ انډیکس هم ده او په لاست هم ده نو دا به د سیکنډ انډیکس ویلیو ته ریټرن کوي مطلب چې که انډیکس نمبر هم ورسره تاخ کوي چې دا ویلیو په کوم ځای کې ده په دا ایرې کې
نو دا به موږ سره په ډیفالټ چې کومې موږ د 0 نه سٹارټ کوو په دغه کې چې په فرست کوم انډیکس باندې راشي دا ویلی بیوز نه ټرای ورس کوي او که موږ په ریورس کې راولو نو ریورس مخه چې کوم انډیکس باندې راشي یا به موږ سره انډیکس وخی دلته موږ چونکې ډیفالټ اخ کړی نو دلته موږ لیکلی چې دا کوم انډیکس باندې نو انډیکس دا څه دی 1 دی نو دلته به 1 پرینټ کی فاوند ویریبل موږ انیشلی 0 نه اخ کړی وو دلته موږ 1 کړلو او دغه نه بعد موږ دلته ولیکلو چې بریک نه بعد دلته موږ څه کړی دی په دغه کې موږ یو سټیټمنټ لیکلی دی دلته موږ لیکلی if not found او دلته خو فاوند دی نو اټ مین چې دلته به څه راسي چې په فاوند کې 0 وي نو دا به څه وي چې په فاوند کې 0 وي نو دا به 1 شي کنه ګوره دلته کنډیشن باندې لږ ځان پوه کو دلته ما سره څه دلته د ناٹ ان پرسن ته کوم د ایکسکلیمیشن ساين شولو او په فاوند کې څه دی 0 دی نو د 0 چې نیګیشن واخلې دا موږ تاسو ته ما په یونری اپریټر کې ویلیو دا به څه کې 1 بشي چې 1 شي نو تاسو سره به دا سټیټمنټ رن کیږي کرنټلی دلته څه 1 دی او دا 1 نیګیشن موږ سره څه راسي 0 راسي چې 0 راسي دا سټیټمنټ به نه رن کیږي دا به کله رن کیږي کله چې پیری کې ویلیو میچ نشي زه به دواړه تاسو ته وښیم راوړم کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد مې څه وکړلو ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو رن مکړلو فور ایگزامپل ما چې موږ څه ویل ما 22 ویر کړلو چې کومه په سیکنډ انډیکس باندې په فرست مطلب په نمبر کې په 1 او اصل کې په سیکوینس کې په دویم نمبر باندې موږ سره راسي دا مو ویر کړ چې ویر مکړله نو چونکې موږ سره اولنې ویلیو په شي باندې دا په 0 انډیکس ته نو دا موږ سره په سیکنډ انډیکس ته چې کومې موږ سره 1 دی زه به راشم دا به زه چې کوم یو داسې ویلیو به ویر کړم چې ما سره نه وي فور ایگزامپل ما 10 ویر کړله غالبا چې 10 پکې نشته دی انټر وکړو چې انټر وکړو چې وکړلو دلته دا میسج ویر کړو چې دا پیری کې نشته دی نو که موږ وغواړو چې موږ لینیر دغه لینیر سرچ یې که موږ وغواړو چې موږ لینیر سرچ وکړو بیا د سرچینګ ټایپس دي بیا به تاسو ته نور ټایپس هم پکې وښیم موږ سره یو سرچینګ ټایپ دی باینري کې څه کیږي ارے سارټ کی هغه نه بعد ډیوایډ کی په منځ باندې په دا پیله کې سرچ کیږي په بیک کې کیږي چې په کوم کې ویلو میلاو شي سرچینګ سټاپ کی اب هم زه تاسو ته بیا وښیم پیری کې نو بهرحال دا موږ چې وکړو لینیر سرچ په دغه کې وکړو چې موږ سره لینیر سرچ څرنګه کیږي